محترمو دا ماجوکی ره او دا پیدا کندی سره دی خوازه ره اراب دی دا لغرا نراغل ره دا مرکز نراغل ره دا تاسیلو بو دا یو زیبل زیو بو پیرازی میرا پڑانگو بم پیرازی او دا ټول گن جمع شوی ره دا سه وطاو گورا دا پا گیڑو گیڑو گن ده سه تدای روخ کره او دون سوک نشتا چه مثال واگداران شتا خود دون سوک نشتا چه چا تا سوک اڈارو کی چه ورشه دا دین بیماره لگی سڑکونه تی بند دی خلق تی پازاب دی کسو تا تیو بزی داوالا دا دی سر نتراغ سر پوره دون گن پا که جمع شوی ده چه خلق پی رپاس گرزی او سو بندوبسی نشتا نو دا خدای نو یاره گه دا چالاس که چه کار ده نو آغا سرکار ده لگ دا دی غور کول پا کار دی دا سه چه وپس زی دا خود روخ دو میله که راب ده و طول لپلاشتوکو دا گندونو دا دکو دار سڑک ته نو دا چه سون وقت تیری گی نو آغا مرا چه کم ده گندونو آور سجم اکی گی نو زمان زمان منگ برانم دا خیر ندی و اولی چوټونه نوالی پړم بور وځ کی لختي مختي سپاکول لا سپاکول اوستول بیغه مناستی پدې باندې را ماشومان ګرځي کې را ماشوم زور کوم ته پدې باندې وګور د ماشوم د ډوبېدل پکې نشته دونه غندې چې دا سه پولو نډک تی دغه ډک تی نه دا به کورونو تزيد د دینه بيمارې لګي شل مسلې ته جوړيږي نو الله نو یاره کې د دې سبندو بسو کې دا ماجو کې کله ده او دا سه وته ګوره دغه ټول ارابونه چې کم دی دا هغه سره پورې چې څونه ځي نو دا ټول ډک تي د کورونو لختي م بندي دغه هیڅ بندوبست یې نشته او که چاته وم نو غور یې نه کوي نو د چا لاس کې چې کار دی او چا سره دا نغرې نو خدای نه ویارېږي چې د دې د تشولو سه بندوبست وکړي ځکه که باران زیات شو یا اوبه پرالی نو دا ټول ګندونه دار سه به په سړک باندې ګرځي نو بیا به حالات ډېر خرابېده وګوره په ډېرو ګم دې ته راوښ کې دا روډ غاړه ده شوې دا د روډ غاړه ده او د دې باندې زنانه ځي هر څوک پځي دا ټول لارې کوڅې ډکې دي په کار ده چې روډونه خو سپا پراته وي نو هغه روډونو باندې ګندونه روخ کړي او هغه هم نه سپا کوي نو هغه هم دغه شان ته خره بلوله پرته ده زمنګ یو مشر دې را دې دے اب هم تاسو ته یو څو خبرې وکړي خو ځکه چې داسې وپسې څونه ځي میل دوه میله کې داسې ګن پروت دی خو د دې څخه ور ونه شو نو بیا به الله ډېر خراب وي ته نیازي ماما یو څو خبرې وکړې واکدارانو ته تاسې وته وګوره دا را روان دی پکې ساته ساته او دا جمع کېږي بیا به را پولونه هم ټول بند شي محمد ګل یو څو خبرې وکړه دا ری دا کوسیری دا لغرې د اوبه واپس په کار دی چې عراب ته راځي دا واپس دی کوسۍ اړخ ته ځي کورونه اړخ ته روانې دي دا څه وګوره دا وګوره دا دنیا ګندونه وته خلک رولي هر څه رولي او دا جمع کېږي داسې دا رابونه ټول میل دوه میله کې ګندونو ډک تي نه دې غور کول په کار دي نه بیماری لګي دغه لګي هلکه ملګرو تاسو هم پکې سو وایې که نه دنیا را کړه خدای پاک نو یارې دل دا خلک نو را به شي او که نه یارېږي نو بس همدغه شان ښه یو او کنه غلط کار کوي دا پیمان چې دا ډېر نقصان دی دا چې دوی کورونو ته اوبه راي واپس روان وي را ته وګوره لارې کوڅې بډکې شو سه معلومات کورونو تو برانی گندو نہ کورونو تو ورنہ نوزی
نو تاسو خدای زمونږ مشران پیدا کړی او جوړ کړی نو د الله په خاطر راشه او زمونږ دایره پاکه او زمونږ د علم ټیک کې د مرکز نن پیو برا خوشی کرنا ټول زینو نار زنه او خلک وته غندونار سره وړي